سلامونه ستړي مشه وخت مو په خیر مهر اقتر ډیر خراغلاس دقیق دوه کال وړاندې په همدې ورځ یعنی د اگست پر 14مه اسلامی امارات په افغانستان کې وقت او رسید او کابل د دوهم ځل لپاره ونیوه په تیرو دوه کلونو کې د اسلامی امارات په ځینو سیاستونو تر ډیره پورې نیوه کې وي خلکو د ځینو تصامیم و د ملغا کېدو د تجدید نظر او په ځینو برخو کې د نورو اقداماتو غوښتنه او مطالبه کړې ده خو د دغو دوه کلونو په تیریدو لا هم په ځینو برخو کې که څه هم البته پرمختګونه لیدل کېږي او اسلامي امارت ویاندویانو هم په بکراتو د هغوی په اړه یادونه کړې ده په ځینو برخو کې یا بالعکس په څو ګوتو شمیر مواردو باندې تر ډیره پورې نیوکې هغه موارد دي چې لا هم تر ډیره پورې په نړیواله او په کور دننه سطحه باندې ورسره لا هم شته یا ورسره دوام لري د اسلامي امارت دوه کلنه واکمنۍ څه ډول وه بهرنی سیاست یې څه ډول وه په کور دننه هغه مشروعیت چې تر ډیره افغانان د هغوی غوښتونکي دي او مطالبه همدا وه چې باید په لومړی سر کې په دې باید کار وشي بیا بهر تل یا به هر سره د رسمیت پیژندلې تعامل او د اړیکو د سمون په برخه کې باید ګوټلي ګامونه اخیستل شوي وای یا اخیستل شوي دي یعنی نن تر ډیره پورې په پروګرام کې په همدې مسایلو او مواردو باندې بحث کوو راسره درانه مېلمانه دي د حق و عدالت ګوند مشر ښاغلی ډاکټر صیب مهیلګل څمکنی او همداراز له آلمان څخه هم ښاغلی وایس نصري صیب دي چې لا زیات به ورسره وغږېږم دواړو مېلمنو ته سلامونه او ښه راغلاست وړاندې کوم څمکنی صاحب اجازه راکړئ بحث تاسو پیل کړم که څه هم موارد ډېر دي اول ستاسو پان باندې له کومه اړخه شروع کړو بهرنی سیاست هم مهمه دی په کور دننه هم مسایل دي تر ډېره پورې هغه نیوکې چې په چارواکو باندې په تیرو دوو کلونو کې وې هغه هم تاسو ته معلومه دي مثبت اړخونه یې هم تر ډېره پورې ډېر ویل شوي دي فکر کوئ څه باید شوي وای او عملا اوس په کوم حالت کې یو مننه د لوی بخونکي مهربان الله په نامه تاسو ته وایس نصیری صاحب ته او ناس لیدونکو کتونکو ته سلامونه ونې کې هیلې وړاندې کوم وعلیکم السلام دا چې نن د زمري د میاشتې څلورویشتمه نیټه ده د اسلامي امارت دویم ځل واک ته د دوو کلو پوره شول نو دا یو لوی عظیم تحول و د افغانستان په تاریخ کې چې دا د افغانستان په تاریخ کې یوه درج شوې نیټه ده په دې ورځ باندې د افغانستان نه د بهرنیو قواو شل کلن یرغل پای ته ورسېده چې دا خپله د خوښیو ځای دی نو خو ورسره جوخت که موږ فکر وکړو په یعنی په دې وخت کې چې کله په افغانستان کې اړو دوړ و جګړه ډېره سخته روانه وه د ورځې 1500 ځوانان موږ یې لاسه ورکول چې د خدای فضل دی اوس هماغه مرګ و ژوبله نشته په زمن کې په سیاسي لحاظ په ملک کې ډېرې سختې جزیرې رامنځته شوې وې او بعض داسې ځایونه وو چې هغه ځایونه د افغانستان د هیڅ نوه حکومت زور نه پرې رسېده هماغه بالاخره د افغانستان د ټول د یوه قانون لاندې راغلو چې دا تر ټولو ډېره مهمه ده بعد له 1500 کالو البته نو همداسې ولیدلی شول چې یو تعداد مسایل چې هغه د ملک په ګټه وو لکه بعضې پروژې پیل شوې لکه کشتپا او داسې بشخابات بند او لوی سرکونه په شروالیانو کې ډېر ښه کارونه شروع شوي دي موږ یوه خپله بودیجه بالاخره ولرله چې هغه د بهرنیانو نه بغیر یوه بودیجه ده ګرچې وړه ده همداسې موږ په دوو کالو کې وکولی شول چې د افغان حکومت د پیسې هغه ارزښت یعنی هغه کرنسی وساتله د ډالر په مقابل کې چې تر اوسه پورې کمزوري نه شوه په دومره وخت کې افغانستان حکومت په تاریخ کې څه کم د 2 میلیاردو البته صادرات درلودل چې دا خپله هغه لویې لاسته راوړنې دي خو که موږ بیا اقتصاد بل طرف ته موږ فکر وکړو فقر او بدبختی له تر اوسه پورې په خپل ځای ولاړه ده خلک ډېر سخت بې وسه شوي دي ډېری ځوانان د اداراتو نه د باندې ووځي تنقیس کېږي بالاخره هغوی مخه وکړه نورو هیوادونو ته چې زیاتره موږ ځوانان د نیانګانو خوراک شول د پلانګانو خوراک شول په هغه کې په زندانونو کې وژلی شول د دې په څنګ کې خپله د نجونو په مخ باندې
چې پانتونونه خوونځي وتړلې شول د دوه کاله پرښول چې د امر سانی په نامه باندې دا موضوع ماتل شوی دی چې د افغانانو ته هیڅ دی منلو نه ده ځکه چې په دغه کې مونږ شرعي کوم نه ګورو چې بندخ ولري نو افغان جونې حق لري چې اته زده کړې وکړي کار وکړي د دې په څنګ کې مونږ اوس که نوره مسایل داسې راواخلو مونږ بهرنۍ پالیسي ډېرې غونډې جوړې شوې په هغه کې هغه لویه غونډه چې د وای سي غونډه وه په اسلام آباد کې په اولین ځل وروسته د حاکمیت طالبان نه رامنځته شوه له بعده مرغه په هغه ځای کې داسې یو سوی قصد وشو د افغانانو سره چې د رسمیت پېژندنې دپاره حتی یا د یو مثبت تعامل دپاره هلته یو کار ونه شو بندش رامنځته شو وشوی کولی چې په متعددو هیوادونو کې غونډې وکړلی شي خو د هغو غونډو نتیجه دومره ملموسه ځکه نه وه چې هغه شرایط چې نړیوالو په موږ باندې ایښودي وو هغه د دوحې تړون و چې د دوحې په تړون کې دویم باندې نه شو عملي لا تر اوسه پورې نیمګړی پاتې دی نو د هغې ته په کتو سره موږ لا تر اوسه پورې افغانان په دې نه دي قادر شوي چې د نړۍ سره بېرته دوباره وصل شي لکه چې تاسو بیت راوګرځمه ناصری صاحب بهرني اړخ تک تر ډیره پورې تم شو ځکه په کور دننه چارواکي هم تل دغه خواست مطرح کوي چې باید اوسنی نظام په رسمیت وپیژندل شي ستونزې حل شي د تعامل او تفاهم له لارې بالاخره هر ډول ننګونې چې موجودې دي هغه دې ورسره حل شي په بهرني سیاست کې فکر کوئ په تیرو دوو کلونو کې اسلامي امارت دا چې په رسمیت نه دی پیژندل شوی ننګونې څه وې کومه برخه تر ډیره پورې لړزیدلې حالت کې وې چې تعادل رامنځته نه شو تعامل رامنځته نه شو او ستونزې لا هم پر ځای باندې پرتې دي بارز سلام ادب و اظهار سپاس امتنان فیضان صاحب گرامی خدمت حضور شما دکتر صاحب سمکنه همکاران تخنیکی شما و بیننده های خوب شما در سر تا سر جهان سیاست خارجی واسطه به سیاست داخلی هست تا زمانی که شرایط عینی و ذهنی و شرایط سیاسی اقتصادی اجتماعی یک جامعه شکل و رونق نگیره تا زمانی که یک نظام ایجاد نشه تا زمانی که شرایط به رسمیت شناختن از نظر قواعد بین‌المللی و قوانین بین‌المللی ایجاد نشه که مشروعیت یک نظام منبعث از اراده مردم باشه و نظام باشه پاسخگو به خاطر زندگی مردم خود و امنیت و فضا را مساب کنترل کنه و همچنان نمایندگی از مردم کنه تا مشروعیت ملی ایجاد نشه مشروعیت بین‌المللی به دست نمیه متاسفانه طالبان در هر سه ایجاد یک نظام و حکومت دلخواه مردم افغانستان که تنوع سیاسی داشته باشه و همه شرایط جامعه افغانستان در اون منحکس شد مشارکت سیاسی باشد تقسیم قدرت بر اساس عدالت باشد تقسیم صحبت باشد ناکام شدن ما کامیاب نیستن و متاسفانه حاکمیت و حکومت یک گروه و حتی متاسفانه قسم که آقای زبیولای مجاهد گفت که کابینه ما بخاطر کابینه پشتون هاست که حاکمیت یک قوم در افغانستان اکثریت است همون چیزی را که در شورای امنیت در کمیته نظارت بر تحریم های سازمان ملل متحد گفته شد که حکومت و حاکمیت طالبان نمایندگی از یک قوم میکنه و متاسفانه که نمایندگی از مردم نمیکنه همین شرایط درونی افغانستان نقض قوانین بین المللی و نقض قوانین جهانی که عبارت از رعایت حقوق بشر است کنوانسیون های بین المللی منشور ملل متحد است اعلامیه جهانی حقوق بشر است که هیچ کدام از این طالب نه قبول داره و نه عملی میکنه نیمی از جامعه هست جامعه حذف شده که زنهان باشه دختران باشه و متاسفانه تمام گروه های سیاسی تمام شخصیت های سیاسی کنار زده شده می آقای سمکنه که در پالی شما شده رهبر یکی از جریان های بسیار موفق سیاسی افغانستان است یک شخصیت علمی ملی اکادمیک است یک دکتر است یک شخصیت است که در کنار می طالبا قرار داره و نشسته و هر روز هم به حساب حمایت میکنه چرا از آقای کرزی، از آقای عبدالله، از انجینیر سپ حکمتیار، از دکتر سپ سمکنه و از غارها دانشمند دیگه که در وطن از طالب استفاده نکرد. چرا تقسیم قدرت نکرد؟ چرا شورای ملی ایجاد نشد؟ چرا که تقسیم قدرت بر اساس یک میکانیزم ملی ایجاد نشد؟ یک شورای ملی ایجاد نشد؟ ناصری سپ، امداغ اون مسائل رو تب کتب بکنی سر استاس خبر از قطع کومه. تر دیر پوری ده اختلافات و شتون پر نظامونو که دغس مسائل رو تب باورون و البته لار پرانیزی فکر کوی لکه څنګه چې اوسه مرن تاسو وای است چې ډیرو کادرونو ته دلته په نظام کې یا د نظام په ډانه کې ځای نه دی ورکړل شوی او
همدغه موارد مسائل د دې باعث شوي چې په نړیواله کچه هغه سیاست چې ایجابی لازم و او باید په هغې کې کار شوی وی کار پرې نه دی شوی. د ځینو ټکو پر سر خپله چارواکي په کور دننه اوس تاییدوي چې اختلافات شتون لري، په دې معنا نه ده چې ټول اسلامي امارت یا ټول چارواکي دی د یوې موضوع په تړاو باندې یو ډول دریز ولري. تاسو هم ممکن د چارواکو بیلابیل نظرونه را په بیلابیلو ناستو او ولایاتو کې اورېدلي اوسي، فکر کوئ لکه څنګه چې تېر نظامونو کې هم موږ تاسو ته دغه شاهد چې دغه اختلافونه موجود و او دغه اختلافات د ستونزو د زیږون سبب کېده، څنګه په کور دننه اوس لکه څنګه چې ټول افغانان بشري مرستو ته تر ډېره پورې ضرورت لري، بهرني سازمانونه راپورونه په دغه تړاو باندې هره ورځ نشر کوي، داسې یو میکانیزم رامنځته شي چې بالاخره اختلافات حل، د افغانانو غوښتنې تر ډېره پورې برآورده او په نړیواله کچه افغانستان هغه جایګاه چې واقعا مخکې تر یو حله پورې درلوده له هغې څخه لوړه پیدا کړي. تا زمان مشروعیت بین‌المللی ایجاد نمیشه و یک دولت در افغانستان یک در نمایندگی ملل متحد کرسی را نمیگیره و در سازمان‌های بین‌المللی که مشروعیت ملی ایجاد نشه، برمیگردیم به مو که ضعف و تمام ناتوانی‌ها و مشکلات در درون افغانستان است. چهار شرط را که جهان داره در شورای امنیت، در کنفرانس شانگهای، در فرمات مسکو، در تمام نشست‌های بین‌المللی در دو سال گذشته تکراراً جهان شروط خود را میگد و بی سابقه هست. آقای فیضان بی سابقه هست که در این مدت 78 سال یا 77 سال در سازمان ملل متحد از زمان جنگ جهانی دوم که ایجاد شده در تمام این مدت دو سال هیچ کشور یک دولت به رسمیت نشناسند. متاسفانه طالبان دولت ایجاد نکردند، تفکیک قوا وجود نداره، دولت حکومت سرپرست است، مرکزیت سیاسی افغانستان هست، کابل منتقل شده به جنوب افغانستان، رهبر طالب ها و رهبریت طالب ها که تصمیم گیرنده هستند از انظار مردم به دور هستند، هیچ در انظار وجود ندارند و تصمیم در جای دیگه گرفته میشه. کسانی که مسئولین سیاسی هستند در داخل کابل که شکایت هم شما گفته میکنند، اینا بیچاره شکایت مردم هم میکنند، از خود هم میکنند، ولی صدای خود به کی میکشند؟ متاسفانه تکرار تاریخ است. یک گروه سیاسی وقتی کودتا میکنه مانند حزب دموکراتیک خلق کودتا انحصار میکنه برای یک حزب، نتیجه چی میشه؟ که همون چیزی را که تاریخ و ما شما درس داد، طالبا روان است در همون راهی که حزب دموکراتیک روان بود و متاسفانه نتیجه از او بجز مشکلات مردم و دربدری بیشتر مردم و متاسفانه مداخلات کشورهای بیگانه و عدم مشروعیت بین المللی و عدم شناخت بین المللی است که امروز افغانستان و طالبا از او رنج میبره. ډیره مننه ناصر صاحب، تاسو سبیر تر وګرځم. ډاکټر صاحب، یه مورد ته که تر ډیره پورې تم شو، د په کور دننه د حکومت نوم ته د سرپرست یا د څه په نامه باندې ورته ورکول، د وزیرانو نومونه د سرپرست سره تړل، ورته نورې ادارې سرپرستانو پورې تړل، دا هم تر ډیره پورې یو سوال برانګیزه مورد دی چې تر ننه پورې نه دی حل شوی. فکر کوئ همدغه مورد په دې باندې دلالت کوي یا تړاو لري دي ته چې باید رسمیت پیژندل وکړي، هم مرسته وکړي په زمن کې ځینې چارې رسما عملا چې باید ایجابي هغه ترسره شي، وزیر د سرپرست نه وي، رسمي وزیر معرفي شي، نړیوالو ته د حکومت په دغه ډول باندې معرفي شي یا د ورته ور وپېژندل شي چې تر ډېره پورې هغوی هم پوه شي چې دلته او نظام اوس له سرپرستۍ څخه وتی دی. دغه ټکی تر اوسه پورې نه دی حل شوی. ستاسې باند باندې محمد اولن که نه د دې لپاره چې یو حکومت وکولی شي چې په پوره حجوم کار وکړي، نو پکار دا دی چې د سرپرستۍ نه یوه دایمي مقتدر حکومت ته چې هغه ربوزي دایمي کړي، نو پکار دا دی چې هڅې وشي. اوس خبره دلته ده چې د افغانستان وضعیت په هغه وخت کې چې کله امریکایان له افغانستان نه وتل، نو داسې ونمود کېده چې ګواکې دوی د یوې موضوع دپاره د باندې وځي بیرته راځي. نو تر اوسه پورې ګوره که موږ د ارازو علایم ګورو، بانک لا تر اوسه پورې بانکي سیستم بند دی، دوی د مرستو په نامه پیسې په کڅوړو کې رالیږي، د دې په خاطر چې موږ چا سره قراردادونه ونه کړو لوی قراردادونه. د علاوه د دې نه زموږ هوایي حریم لا تر اوسه پورې تسخیر دی، د بل چا په لاس کې دی، حتی په دې نږدې ورځو کې حتی رسمي طالبانو چارواکو وویل چې د امریکې، پاکستان، د ایران، د هر چا بې پیلوټه تیاری کولی شي چې د افغانستان په هوایي حریم کې وګرځي. دا خپله یوه معضله ده.
خو فکر داس کیږي چې نړیواله ټولنه لا تر اوسه پورې افغانستان په خپل فوکس کې ساتلای دی چاترلاندې دوی چې کله د اوکراین د موضوع نه یو څه نه څه راخلاص شي نو په صورت کې به دوی د افغانستان لپاره بیا هم یو تصمیم لري ځکه دوی دلته ډېر زیات شمېر اصلاحي پرېښودي دوی دلته تقریبا شل کاله حضور درلودو نو دلته ډېر څه دوی ډېر تعمیرات شوي دي د هره برخه کې همدغه وخت کې چې دغه وختونه رامنځته کېدو ولیدلی شول چې هغه کومې ادارې ورانې نه شوې د تیر په تیر شه کورنۍ جګړه رامنځته نه شوه هغه تجهیزات نظامي بالخصوصا ترمیم شول وساتلی شول پاک شول کېښودلی شول ډیپو شول د یو حکومتي چارې په نورمال ډول مخې ته ځي کرنسي مو ډالر نه لویږي دا ټول هغه څه دي چې لا تر اوسه پورې لکه د چا په موږ باندې پاسه یو لاس وي نو د دې په خاطر چې د دوهې د تړون هغه پاتې برخه چې هغه بین الافغاني ډیالوګ دی چې ناصری صاحب هم ورته اشاره وکړه دغه لا تر اوسه پورې موږ ته نیمګړی بریښي نو دې ته په کتو سره چې اوس اسلامي امارت کې هم داسې عراض علایم لیدلی کېږي په چارواکو کې چې غواړي چې حد عقل د افغانانو خبرو ته غوږ ونیسي ښه مثال یې دا و چې موږ د رئیس الوزرا سره ملاقات وکړو د هغه سیاسیون و علماو کارپوهان و په ځوانان و پکې هغوی ته موږ هر څه براله وویل ځکه د رئیس الوزرا سره ټول هغه کلیدي وزیران ټول ناست وو مفیدیت یې څه ستاسې په ان باندې او کله چې د افغانانو غوښتنه هم همدغه وي چې باید بین الافغاني خبرې پیل شي د دوحې د شوې هوکړې یوه برخه یا یو مواد دی او تر ډېره پورې ټینګار په همدې کې چې باید ترسره شي ولسمشر پخواني ولسمشر حامد کرزي په هره لیدنه کې په دې ټکي باندې ټینګار کړی دی اول هم دا چې تاسې د ناستو خبره که فرضاً کوئ مفیدیت یې څه دی او څنګه عملا چارواکي دې ته اړ کړل شي چې د افغانانو دغه غوښتنه چې کولی شي د دوی په وینا باندې ستونزې حل کړي دغه ترسره شي نو د اسلامي امارت چارواکي هم افغانان دي د بل ځای نه دي هغوی درکوي نړیوال سیاست هم درکوي د سیمې سیاست هم درکوي د کور دننه د مختلفو اقشارو د اقوامو د خلکو غوښتنې هغوی هم دا درکوي دوی خپله مشورتي بوردونه لري په هر وزارت کې دي دوی په دې باندې کار کوي بالاخره امیر المؤمنین د هغسې مواردو په خاطر باندې چې هغه ملک بحران ته بونځي دا هر وخت پرامین څه دیروي خبره دا دی چې دوی هم په هر وخت لپاره چې موږ دوی سره لیدلی دي دوی چې د څه چې موږ ورته وایو هغوی دوی وایي چې دا شته په ټولنه کې دا ناقصه دی دغې دپاره به موږ کار کوو خو دوی هر وخت لپاره یو څه وخت غواړي موږ هم وایو پخوا خو دا بسونه نه کېدل اوس چې بسونه شروع شوي دي نو موږ ته اوس په کار ده چې په دې اساسو شیبو کې افغانان سره بسیج شي په یوه فکر شي په یوه پلاتفورم باندې راشو ډېر رولانډو ټکو کې حل لاره څه کوه یوه اولویت باید څه وي ستاسې په اړه پرسه د دې لپاره چې افغانان په یوه پلاتفورم باندې راټول شوي وي اول یوه بین افغاني کنفرانس ته ضرورت شته چې په هغه کې د لویې جرګې دپاره یوه اجنډا جوړه شي او وروسته لویه جرګه دایره شي چې تر څو پورې په هغه مهم مسایل چې ملک ورته اړتیا لري بس او نتیجه ګیري ته ناصری صاحب غواړم بس له تاسو سره راټول کړم وخت هم کم دی فکر کوئ کله چې د لومړیتوب خبره راځي څنګه صاحب ورته یادونه وکړه ستاسې به باور باندې باید څه وي او په زمن کې د هیوادونو ځینو کړنو ته څه ډول باید ځواب ورکړل شي موږ تازه راپور لرو چې په خوست کې د پاکستانی هوایی ځواک پر مټ باندې بمباری شوې ده څو کس پکې وژل شوي دي حکومت هم دا موضوع تایید کړې ده دغه په یو ډول باندې تعرض نه دی څنګه باید ځواب ورکړل شي تا زمانی که ما کارخانگی خود در افغانستان خود ما انجام ندیم و واقعا یک حکومت ملی قوی در افغانستان شکل نگیره انحصار قدرت شکستانده نشه تنوع سیاسی در افغانستان قبول نشه ما نه تنها معروض خطر تغییرات بی سرنشین پاکستان ایران و غیره خواهیم بود بلکه خدای نخواسته به خاطر حفظ امنیت و منافع ملی خود پاکستان ایران هند چین و روسیه شاید افغانستان به یک سوریه دیگه ما بدل بسازن شاید هر کدام از یا همزمان مانندی که سوریه را مورد تجاوز قرار داد ترک ها و ایرانی ها و روس ها و امریکایی ها به خاک سوریه را اشغال کردن همین شکل افغانستان مورد تجاوز کشورها قرار بگیره و سناریوی 2001 تکرار شود این شعار نیست این اخطار نیست بلکه واقعیت های دردناک است عملی دیشب خوست نشان دهنده اساسیت درون پاکستان است پاکستان نمیگذاره که
منافع ملی و امنیت ملی از نو توسط تی تی پی و طالب ها و چند نفر که خودشان تربیه کرده از بین بره، اونا دیگه باز عین کار را خواهد کرد که در 2001 جهان کرد. متاسفانه طالب ها با این ماجراجویی سیاسی خود افغانستان با بازی گرفتن مردمش و سرنوشتش و افغانستان روزای بسیار خراب را تیر میکنه. همین دو سال کافی هست و سال سوم باید واقعا اجماع سیاسی شکل بگیره، حکومت ملی ایجاد شود و طالب ها واقعا برای تغییر سیاسی افغانستان و نظام سیاسی کار کنند و نه اصرار به قدرت. اگر اینا اصرار به قدرت میکنن، افغانستان با خود یک جا غرق میکنن. برای نصری صاحب کلا چه اجماع خبر من سترازی سم کنه صاحب هم وای چه باید لویا جرګه عملی شي د دوه د ناست یو عمده ټکی هم همغه چې باید عمل پرې وشي. فکر کوي څوک باید پکې وي او د سوندو د حل و اساسي کلید کدل شي کنه؟ در یکی از کشورهای بی‌طرف اسلامی مانند ترکیه یا اندونزیا باید اجماع سیاسی تحت نظارت سازمان ملل متحد از تمام گروه های سیاسی افغانستان شکل بگیره و در نتیجه او گفتمان است که میتونه آدم میکانیزم رای نجات افغانستان که های لوجرگه باشه، حکومت سرپرست و معقد باشه، انتخابات باشه، هر چیزی که او گفتمان توافق کرد اونمو باید عملی شود. هر میکانیزمی را که ایجاد کنه. ډیر زیات مننه له تاسو څخه ناصری صاحب او همدار از چمکنه صاحب چې په بس کې مرسته کړو. میره با هر کله راشي. ممنون شما. تاسو ټولو لیدونکو هم نړۍ مننه چې تر دې شی به زموږ سره وي. تر بیا. له لیدلو مو مننه.